دا ستر واکمن په پاک او سپیشلی نامه د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه او خوشاله ژوند ولري. درنو لیدونکو نننۍ خبرونه کې زموږ د باس موضوع دا ده چې په افغانستان کې ولې اوس مهال د ولسی خلکو مرګ ژوبله زیاته شوې ده. یونایما یا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي دفتر وایي چې په افغانستان کې په 2014 کال یعنی په لومړیو درې میاشتو کې د 2014 کال د لومړیو درې میاشتو په پرتله 14% د ولسی خلکو مرګ ژوبله زیاته شوې ده. دوی دغه خبره په داسې وخت کې کوي چې دوه ورځې د مخه د کندهار ولایت په میوند ولسوالۍ کې 15 کسان په یو ښخ شوي بین میند د چاودنې له امله وژل شوي دي او 4 کسان نور ټپیان دي. یونما وایي چې په تیرو درې میاشتو کې 180 کسان د دغه ډول مینونو له امله وژل شوي دي او 350 کسان ټپیان شوي دي. پوښتنه دا ده چې په اوسنیو حالاتو کې عوامل څه دي چې په افغانستان کې دغه ډول د ولسي خلکو مرګ ژوبله زیاته شوې. په دې برخه کې د افغانستان د حکومت مسؤلیتونه څه شی دي؟ هغه په جګړه کې ښکیل لوري چې د دغه ډول پیښو پړپې ورچول کېږي یا هغوی تورن کېږي، هغوی ولې د افغانستان د ولسي خلکو مرګ ژوبلې ته پام نه کوي؟ او که دا چېرته د نورو بهرنیو دسیسه وي، بیا هم د افغانانو لپاره څه کول پکار دي؟ د دې موضوع د څېړلو لپاره سره په استډیو کې میلمانه دي پوځي کارپوه ښاغلی محسن مختار، سیاسي کارپو ښاغلی خلقداد خلیقي ستانکزی او همدارنګه سیاسي کارپو ښاغلی فرحت دوري. چې همدغه د یونما چې کوم راپور ده او په دې تیرو درې میاشتو کې دوی وایي چې د ښخو شوو مینونو له امله ولسي خلک ډېر زیات وژل شوي دي، ټپیان شوي دي. دوی هغه تعداد هم ښیي چې 180 کسه په تیرو درې میاشتو کې مړه دي او 350 کسان ټپیان دي. ستاسې له نظره دغه پیښې یا د دو زیاتوالي عوامل په اوسنیو حالاتو کې څه شی دي؟ شکر. بسم الله الرحمن الرحیم. زه په خپل نوبت د پښتو تلویزیون ټولو لیدونکو، کارکوونکو او ټولو میلمنو شخصا تاسو ته د زړه له کومې هرکلی وایم، خوشحاله اوسئ. ستاسو پوښتنې په ځواب باندې باید داسې عرض وکړم چې جنګ خپله یو ناوړه پدیده ده، که په افغانستان کې وي، په بل مملکت کې وي، هر چېرته چې وي. او جنگ د ځان سره مرګ ژوبله لري. جنگ بدون د مرګ ژوبله هیڅ وجود نه لري. اما مشکل دا ده چې مینونه څوک خښي، د چا دپاره یې خښي، د کوم هدف لپاره یې خښي، د چا په رهبري یې خښي. خبر دلته او په افغانستان کې 40 کالونه هم ډېر کېږي چې جنگ روان دی. دا د جنگ او بدبختۍ وطن دی. د امچای دوراین نه نیولې تر ننه پورې په افغانستان کې جارو جنجال جنگونه روان دي. د بلې خوانه موجوده حکومت باید د دې مخه ونیول شي، مخه ونیسي. نو موجوده حکومت د مخنیوي لپاره څه تدابیر غوره کړي دي؟ او زما په نظر تاسو مخکې د هدف خبره وکړه چې موخه یې څه ده؟ د دغه ډول مینونو د یونامه وایي چې دا مینونه ښخ شوي مینونه دي، په لاس جوړ شوي مینونه دي. څه فکر کوئ د چا له خوا نه او موخه او هدف یې څه ده تېنه چې بیا پکې ولسي خلک وژل کېږي؟ داسې دی چې دښمن هغه د ولسي خلکو په غم کې هم نه دی، د دولت په غم کې هم نه دی. هغه خپل معاشونه د بیرون نه اخلي. مطلب یو د ډز غږ په افغانستان کې جدي چې جانب مقابل خبر شي چې هغه ده مینه وچوو او ریشي خپلې پیسې ورته ورکړي، هغه ته دا اغند اهمیت نه لري. زمونږ اکثریت په دې جنګونو کې زمونږ همسایگان پکې دخیل دي، لکه ایران په راس کې، ایران او پاکستان دواړه په دې جنگونو کې دخیل خلک دي. او د دې استخوان ډیره پراخه ده یا ډیر دغه ډول پیښو کې لوی لاس لري؟ زما په نظر د پاکستان ونډه په دې کې ډیره نسبت ایران ته زیاته ده، ځکه پاکستان
د په 1947 کال کې کله چې د انګلیس لمن نه وزېږېد افغانستان ته ښه نیت نه لري او ښه نیت یې نه دی ښودلی. همیشه یې کوشش کړی دی چې په افغانستان د خپل یو د پاپړو او د پوکانو د موټرکانو بازار وګرځي، ځکه دا مسایل دا تجارت بل چېرته کوم اهمیت نه لري او بهترین ځای افغانستان دی. دویم دا خبره ده چې په افغانستان کې ډېر پټې خزانې موجودې دي. دوی غواړي چې د هغه دپاره ځانونه د خپل نوکرانو په ذریعه، هغه نوکران چې دوی په پیسو باندې اخیستي، چې د خلکو مرګ او ژوبله دوی ته کوم اهمیت نه لري، د هغو په ذریعه باندې پاکستان خپل اهداف ترلاسه کوي. دولت ته یو شی دی چې زمونږ موجوده دولت دا کوو چې که چېرته دغه مینونه یا د مینونو د جوړونې هغه کوم مواد چې دي، دا د تاسې وایئ چې پاکستان په دې کې لاس لري، دا به پخپله پاکستان کې جوړېږي، بیا راوړل کېږي افغانستان ته، او که نه دلته جوړېږي د هغوی په لارښودنه یا د هغوی د اهدافو لپاره؟ څه فکر کوئ؟ زه داسې فکر کوم چې فعلا زمونږ په دولت او زمونږ په اردو کې تقریبا 80% اجنټان د پاکستان دخیل دي، او کوم انفجار چې کېږي، انتحار کېږي، مستقیما د دوی تر رهبرۍ لاندې کېږي. خو زمونږ مشکل دا دی چې پاکستان د ګټو لپاره یا د دوی په غوښتنه باندې بیا خپل ولس وژني، که واقعا دي کې د افغانستان ملي اردو یا پولیس یا د دې نور چارواکي لاس ولري خپل ولس وژني. دوه خبرې دي دلته. یو دا دی چې د دې وژنو په مقابل کې دوی پیسې اخلي. دویمه خبره یې دا دی چې په پاکستان کې فعلا 40,000 مدرسې جوړې شوې دي چې هلته نظامیان په راس کې د نظامیانو کې ISI هغوی ته تدریس کوي، او په د جریان په تدریس کې یعنی دینی او مذهبي تدریس کوي ورته په اول کې، اما وروسته بیا د فلمو په واسطه او د نورو وسایلو په واسطه دې ته آماده کوي چې لاړ شي هلته ځان والوزي. یا مثلا دوی ته یو رقم پیشکاری دی، هغه پیشکاری کوي چې اې دی هغه کوم ډار چې په سر کې دی هغه کاملا د منځه ځي. تاسو مخکې اشاره وکړه چې یوه برخه خلک دي چې د پاکستان د ګټو لپاره یا د هغوی په غوښتنه د پیسو په مقابل کې په اردو پولیسو کې دي، ټول خو به همداسې نه وي. دا که د پاکستان لر راځي افغانستان ته، یا دغه ډلې راځي یا دغه کسان راځي، د دوی د مخنیوي لپاره د افغانستان حکومت یا د افغانستان دغه امنیتي چارواکي ولې نشي؟ زه په همدې موضوع غږېږم. زمونږ دولت داسې یو دولت دی فعلا چې همدغه اوس پکې سیاسي انارشیزم روان دی. که چېرته دا دولت قوي دولت وای او خلکو د دې دولت نه پشتیبانی کولی، دا مشکل به نن حل و. همدا اوس د دولت او د خلکو ترمنځ ډیره لویه فاصله وجود لري. خلک د دولت سره همکار نه دي. دغه د اوس په دغه انتخاباتو کې موږ ولیدل په یو ولسوالۍ کې موټر د صندوقو نه ډک دی، توپکیان ورپسې دي چې دا موټر د خپل اسیر مسیر نه، اصلي مسیر نه دا منحرف کی، هلته صندوقونه ډک کي، بېرته یې راول دوی ته یې ورکړي. اما خلک مقابل کې ودرېدل، ویل چې هېڅکله چې ټول مړه وي دا موټر ته نشي وړی، موټر را وګرځه. ګوره د خلکو همکاري ډېره ضرور ده، اما متاسفانه یعنې د دې موجوده حکومت سره همکاري د خلکو کمه ده، کمه ده، همکاري نه کوي. کنه څه معنا لري؟ هغه څوک چې مین خاخي هغه په کلي کې اوسېږي او خلک یې پېژني چې دا د کوم ځای نه راغلی، څه وخت راغلی، چېرته اوسېږي، د چا سره یې خو باید خلک ښکاره کړي. دلته خو ګوره خلک د ډار دا کار نه کوي، خلک د ډار هم دا کار نه کوي. دوی ویریږي چې موږ ونه مثال یې درته وایي. لغمان ولایت کې د علیشنګ په ولسوالۍ کې، نه لغمان د علیشنګ ولسوالۍ نه کته، دلته څو نفره ولګېدل په سړک یې مینه کېښودل. یو هلک و چې پلار یې نه درلود، یتیم و، یوه مور یې وه، یو رکشه یې اخیستې او دا رکشه یې چلوله او د خپل فامیل لپاره یې ډوډۍ پیدا کوله. دا په دغه وخت کې چې دی دا مین خاخي دا هلک د دې سړک نه تیر شو، تیر شو وی لیدل دا جریان، بېرته چې راغی حکومت ته یې وویل چې هغلته خلکو مین خاخ کړی دی.
جای ورته وخوده دولت لاړه هغه مینه خونڅک سبا ته دې هلک ته تلیفون وشو چې وروره ته دلته راشه مونږه پلاني ځای ته ځو مونږه ورسوو په څو باندې ځې وایي ښه راځمه یو چېرته ورته ولاړو ما سرک څنګ بس دی چې ورغی موټر کېل شوی پلاني ځای ته مې ورسوو هلته چې لاړو بس دا موټر نه کش شو توپک توفنګچه ورته وایو ډل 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 دا هلک ټوټه ټوټه چې تا ولې پرون مین ښودلی خلک دومره حراس هم لري نو خلک که چېرته دولت د خلکو نه حمایه کولی شوه خلکو نه خلکو ورسره کومکمایه وجود نلري صاحب مختار صاحب اشاره وکړله چې ایران هم دې پیښو کې لاس لري پاکستان لري د افغانستان په حکومت کې ځینې کسان شته دي چې د نورو د اهدافو لپاره یا د پیسو په مقابل کې دغسې کارونه ترسره کوي که مونږ د افغانستان حالاتو ته وګورو په افغانستان کې د متحده ایالاتو د پوځي یرغل نه وړاندې دغه ډول پیښې یا وینه یا کویم ډېرې کمې وي څه فکر کوي په اوسنیو حالاتو کې آیا دا د افغانستان د خلکو د وژنې لپاره یا د ولس د وژنې لپاره یوه لویه داسې سبولي او که نه یوازې همدغه ډلې چې مختار صاحب نوم واخیستم دوی لاس لري دلته د بهرنیو پښتون کې کارپوهان وایي چې دغه پیښې زیاتې شوې علت یې تاسو څه بولي بسم الله الرحمن الرحیم خپل د مینه ډک سلامونه تاسې او ګرانو میلمنو او لیدونکو ته وړاندې کوم ښاغلی درېمځای صاحب په وخت چې روسان په افغانستان کې مداخله وکړله د افغانستان خلک او نړیوال شاهد سي تروریستي عملیات د سي پتکو شاملو سره نه وو خو کله چې موږ وګورو په فلسطین کې په عربو کې په الجزائر کې په عراق کې په سومالیا کې په افغانستان کې په دغه نوي خوځښت د ناتو سره دغه عملیات زیات شول کله سړی داسې فکر کوي سیاسي خو به نه وي چې تر شا د پردې دوه دکانه سیاست روان وي یوې ډلې دپاره د ماجد ته ادرس ورکړل شوی بلې دپاره د مکتب په واقعیت کې د افغانستان د ولس زیربناوو ته سترګې پټې شوي دي چې افغانستان دی ولس هغه شتمني چې تر اوسه پاتې ده ستاسو تحلیل څه وایي خپله خبره وکړي چې په دغه حالاتو ته په کتنې سره چې روسان هغه وخت ول دغه ډول پیښې نه وي هغوی هم په افغانستان پوځي یرغل کړی وو اوس چې ملګري په خپله باندې بهرني ځواکونه یا د هغوی نور ملګري متحدین دلته په افغانستان کې شته دي د افغانستان د امن او د ثبات او د سولساتو په نامه افغانستان ته راغلي خو نه دغه پیښې مهار شولې نه مخه ونیول شوله ورځ په ورځ ویني ولس د قوتونه چې له خارج راغلي دي زموږ د امنیت په عنوان راغلي دي ادرس د امنیت د افغانستان ولې بدبختانه کله چې دوی راغلي دي وزنه زیاته سوې ده د خلکو ترور زیات سوی ده مسؤلیت نشته د خلکو حاکمیت ته ضرر رسېدلی ده نو دا ښکاري چې په حکومت کې حکومتونه موجود دي هر دولت خارجي دولتونه خپل مفادات لټوي یعنې د کابل اداره د ډېرو دولتونو نه جوړه سوې ده تنها نه ده چې ولسمشر ته نه وي ولسمشر وغواړي د خلکو د ارادې تمثیل کړي د دې په ځان کې د ده په کابینه کې زیات داسې کسان شته چې اوس هم خارج کې اوسي خارج کې ژوند کوي دوګانه تابعیتونه لري دوی اصلا نه دي خبر چې په افغانستان کې څه تویرېږي دوی د پردې د ګټو قرباني شوي او د وطن هم د پردې د ګټو قرباني دپاره اماده کړی دوی وګورئ چې موږ تاسې دغه اوس وینو په میوند ولسوالۍ کې تاسې وایي تاسې په تېرو ورځ په اخبارونو کې هم لیدلي وي تاسې به په خبرونو کې هم راځي د لوګر کې وګورئ نږدې لوګر ده تاسې لاړ شئ د څاخ ولسوالۍ ته څومره ځې د مخه څومره شدید جنګونه وسوه څومره بېګناه خلک ووژل شول که سړی ووایي چې طالبان باید ووژل شي نو درسته طالبان هم لکه مخالفین دي نو د عام خلک ته او طالب ولې وازنئ کټالې ته ستونزې په دې کې ده چې د دولت وسلوال مخالفین دي مغم په یو بل نامه ولسته ځان رسي د بهرنیو لخوا ولسته وژل کیږي د افغانستان حکومت ملي اردو پولیس هم په یو بل نامه یني تحقیقات نه کیږي پرته له محاکمې پرته له نتیجې زموږ ولسته وژل کیږي ولسته د رواني جګړې قرباني ده ګورې موږ تاسو ته جواب په واخی ګورو کله چې درې سات په چوڑی کې نظامی تطبیقات کېدل او درسونه مجاهدینو ته ورکول دي د پاره سیورسي شکلات ختم کی او دغه قدرت له زوال سره مخامخ کی او مجاهدین قدرت ته ورسیږي ان ته خو ما په خپل لیدلی و چې امریکایي مشاورانو درس ورکوو مجاهدینو ته دا خو پټه خبره نه و ولې کله چې مجاهدین حاکمیت ته ورسل د حیات آباد شورا جوړ شو د حیات آباد شورا کې بعضی قومندانان واخیستل شول بعضی خلک واخیستل شول هغه خلک چا واخیستل شیخ حب الوطن یا د پاکستان آی سی آی ولې آی سی آی دومره قدرت نه لري دا قدرت احتمالا دی او ابر قدرت تر شا دی ولال ده چې دته اشاره کوي دا کاری کوي ستاسې اشاره چا ده نو ګوري دا قدرتونه چې ابر قدرت تر شا ودرېږي موږ چې اوس فکر کوو افغانستان د لپاره خطرونه پیدا کړ هغه قومندانان چې د افغانستان هستی ته فکر کوو د افغانستان آبادی ته فکر کوو هغه په پاکستان کې تر شو هغه په ایران کې وزل شو هغه حتی په افغانستان کې وزل شو حتی په ایران کې هم شل ډلې ته جوړې شوې په پاکستان کې هم راته جوړې شوې کله چې مجاهدین کابل ته راغلل موږ هغه وزل ولیدل یعنی لوی
لوی قدرت یا قدرت چې تاسو ویلي هدف متحده ایالات دی که متحده ایالات غواړي صلح راسي دوی وایي چې موږ داسې وسایل تخنیکي مخکې لرو چې کولی شي په ځمکه وسطنه موینو موږ مطمئنه یاسو چې هغه مخالفین دوی لیدلی شي که دوی وغواړي دا کار وکړي نه غواړي زه مطمئنه یم چې ډېر ژر به دا جنګ ختم شي مګر د جنګ ختمول د امریکې د متحده ایالاتو یا نورو ملګرو د دوی مفادات نه خوندي کوي یعنې تاسې د ولس وژنې لپاره دا د دوی یوه دسیسه بولئ ګورئ بلکې که دا خبره نه وي نو څنګه کېدلی شي دومره سوفر طاقت د موږ تر څنګه ولاړ وي او د افغانستان ولس وژل کېږي هلته خو د ډاکټر نجب حکومت هم و خو داسې وضع نه وه مجاهدین هم جنګېدل خو داسې وضع نه وه هلته هم یو قدرت راغلی و په افغانستان باندې ولې خلکو قیام کړی و مقابل کې جنګېدل خو په دې پیمانې وضلې نه وې نن چې له موږ سره د ناټو قوتونه دي موږ سره نور همسایه دولتونه قوتونه شته مګر دا ټول د افغانانو په ضرر تمامېږي ولې خو اوس وینو حتی دغه انتخابات کې موږ ولیدل تاسې ګورئ چې موږ ځوان ملي اردو وکړه سې یو څه مسؤلیت ورکړي دې پروسې ته په نبود د خارجیانو کې البته خو خارجیانو کې داخل وي د تیرو کلو انتخابات وو دا به یو بیا هم یو بهراني انتخابات وو مشکل به را زیات شي ورته یعنی په لویو ګډوډیو کې بهرنیان لوی لاس لري که چیرې دا شی نه وي د موږ افغانان په نظامي سطح دومره مورال ته نه دي رسېدلي چې هغه دې په داسې په غټو هوټلونو یا په غټو شبکو د دولت کې انفجارات ورکړي دا کار د افغانستان د استخباراتو یا د افغانستان د کړۍ د وسه بم نه وي په احتمالا دا بینملي سازشونه دي غواړي چې افغانستان ځینې کارپوهان بیا په دې نظر دي او کله کله په دې میز باندې له موږ سره دا خبره شریکوي او غواړو چې درنو لیدونکو سره هم شریکه کړو هیوادوال خبر شي وایي چې دا په خپله باندې یعنی د دې لپاره چې هغه څه چې د طالب په نامه باندې د موجوده حکومت یا د بهرنیو په وړاندې جنګي یګي پتیرو په لومړی دریو کلونو کې د بهرنیو پر تک سره دغه ډول حالت نه و خلکو وګفو غد حکومت سرکار کې وستونځ بیا د بهرنیو د مداخلو نه د خلکو د وژن نه د غوی په کورور ختن نه دغه ډول ټپلی پراخه شوې وی چې نور هم غواړي بهرنیان دغه کارونو تر سره کړي تر څو د طالب نوم په دغه اسلامي ټولنه کې افغانستان کې نور هم بد شي تاسو وایي پوری د خارجیانو ته بل خصوص نه ورته نه چندان یې سویت اهمیت لري نه اسلام په سویت کې انجز ګرای قطن نشته ځکه عیسی علیه السلام یې پیغمبرو دا موږ تاسو مانلای شئ چې پیغمبر دغه وخت ولې داسې دین منسوخ شوی به خبر ده مګر موږ ګورو چې دغه جواز انجز ګرای ورکول کیږي نو موږ وایو چې دا د اسلام لپاره نه دا د خپل ملاتړ او د فرجنګی د مذهبي جنگ نه ده ګوري طالب یو ادرس ده د دې ادرس نه غواړي چې د افغانستان په حکومت باندې حاکمیت وچلوي که حکومت ته راغلی مشکبه سره د مشکل به حکومت دې نه پرېږدي که حکومت ته ووځي طالب دې نه پرېږدي نو دا خو کار چې د موږ هغه خلک چې هغوی د تخصص لري هغوی د تجربه لري هغوی د افغانستان واقعا صالح بچیان دي هغه د خیر خواله وویروي که چیرې د موږ خواستې نه مني نو طالبان به مړ کړي ډېره مننه بېرته په ستره ګرځو خوشحاله اوسئ دوري صاحب ستاسې نظر هم پوښتو تاسې د هلمند یاستئ د کندهار روزګان هلمند دې ته ورته په ګاونډ کې ولایتونو د حالاتو نه ډېر خبرېږي تر ډېره بریده ویل کېږي چې دغه پېښې هلته زیاتې دي د کندهار د میوند ولسوالۍ پېښه هم تاسې ته خبر یاستئ څه فکر کوئ هلته هغه ولس څه وایي ولس په دغه ډول پېښو کې ډېری ځل موږ هغې ځای نه دغسې راپورونه اورو دغه د سیمې د حالاتو نه که لږ څه تاسې معلومات شریک کړئ درنو لیدونکو سره یا په خپله باندې تاسې د یو کارپوه په توګه دغو پېښو ته په کومه سترګه ګورئ څنګه چې اشاره وشوه ایران پاکستان په خپله بهرني ځواکونه په افغانستان کې د افغانستان د حکومت کمزوري تاسې ورته له کومې زاویې ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو مېلمنو او ټولو لیدونکو سلامونه د افغانستان جګړه لکه مخکې چې دوستانو اشاره وکړه ډېر اورده سوله د جګړه د جګړې پر وړاندې په خلکو کې ډېر نفرتونه راپورته سوله که په کلي ډول وګورو د افغانستان جګړه افغاني جګړه نه ده دا بهرنۍ منشأ لري او د بهرنۍ ګټو لپاره سرته روانه ده د دې جګړې منشأ بهرنۍ ده ګټې بهرنۍ دي اهداف یې بهرنۍ دي یعنی دې لپاره نه ده چې د افغانستان د ثبات لپاره د افغانستان د ملي ګټو ساتلو لپاره دا جګړې دا اهداف نه دي نو په د افغانستان په ګوټ ګوټ کې چې د جګړې نشه مشت سګورو وس وسه جګړه چې روان ده په ټولیز ډول سره د حکومت د افغانستان د حکومت او د دې مخالفینو یا طالبان ترمنځ روانه ده د دې جګړې عوامل زه او په دې جګړه کې د ملکي تلفاتو لپاره ملکي تلفات ته زیات زیان رسېدل او عامو خلکو ته چې زیات زیان رسېږي نه د دې زیات عوامل موجود دي چې په کلي ډول سره ویب سایټ د عواملو ته لږ څه اشاره وکړو زما په نظر باندې د افغانستان د اوسنۍ جګړه چې د نامنظمه جګړه ده په منظم ډول سره نه ده روانه
که مخالفین دی که حکومت دی بس صرف کوم فرصت چې یو ځای وګوري په هماغه فرصت کې خپل پر دښمن باندې حمله کوي، د هماغه موقعیت څخه استفاده کوي چې په هر ځای کې مینې ږدي، او مثلا د عام خلکو په رش و بیروبار ځایو کې هم دوی ځینې تخریبي اعمال ترسره کوي. بل داسې د جګړې بل عامل دا هم کېدلی شي چې کله کله ځینې حکومتي یا سیاسي پالیسۍ داسې وي چې د طالبانو پر وړاندې یا د دوی مخالفینو پر وړاندې چې د ولس کې نفرت راپورته کړي، دوی هم قصدي ولسي یو کار کوي. یو تاسو په کومه سترګه ګوري چې د طالب پر وړاندې کرکه او نفرت د ولس زیات شي، یا ولس د دې لپاره چې د هغوی په وړاندې ولس خپله وجنګېږي، دغه برخه څنګه ارزوي چې څوک د دې لپاره کار کوي او رسمی نه مطرح کیږي نه، خو کله چې سړی د عام خلکو سره کښېن یا د سړی دا شواهد پیدا کولی شي چې ځینې داسې موضوعات شته. بل زما په نظر باندې چې د دغه حکومت او د طالبانو ترمنځ چې دا کوم جګړه روانه ده په افغاني ټولنه کې، د دوی دا غیر منظمه سیالي او دا غیر ټاکلي اهداف چې دوی لري، د دغه پر سر باندې په غیر مسلکي ډول سره دوی جګړه کوي. د بېلګې په توګه که چېرې طالبان سړی وګوري، هغه داسې خلک دي چې هغه په جګړې په جګړې باندې په مسلکي او په دې ډول سره نه پوهېږي، بلکې چې په کوم ډول سره دوی ته څور ورته امر ورته وشي هماغه دوی سرته رسوي، یعنې په غیر مسلکي ډول سره دا جګړه دوی کوي. بل دا به هم ومنو چې په افغانستان کې د بېلابېلو استخباراتي کړیو فعالیت شتون لري. همدغه استخباراتي کړۍ دي چې خپل منځ کې یو ډول سیالۍ هم کوي، یعنې د افغانستان ولس چې د افغانستان قلمرو دوی د خپلو استخباراتي سیالیو لپاره یو ډګر ګرځولی، او ولس د دوی د سیالۍ له امله یعنې د دې روانې همدغه زیان ویني همدغه زیان ویني. نو کله چې همدغه استخباراتي سیالۍ چې په دې ځای کې شتون ولري، دوی چې خپلو اهدافو ته رسېږي، نو په دې کې ولس قرباني کېږي. زموږ ولس هم افغانستان کې سره تیت فرق دی، نو دوی په مختلفو سیمو کې یا د ولس په منځ کې یا د ولس په واسطه باندې دوی دا کار کوي. ښاغلی دولي ګوري، یو حالت چې تاسو ورته اشاره وکړله چې دلته د طالب د نومبدۍ لپاره یا د طالب د دې لپاره چې په خلکو کې د هغوی په وړاندې کرکه خوره شي، د ځینو طالبانو نظر چې کله اورېدل کېږي یا د هغوی نه پوښتنه کېږي یا د میډیا سره نظر شریکوي، هغوی وایي چې افغانستان د اشغال په حالت کې ده، موږ د افغانستان د ولس د ګټو لپاره د ملي ګټو لپاره جګړه کوو، نو د ولس خو ژغورل په کار دي، په ولس باندې ثبات باید رامنځته شي، هغوی ته څه کول په کار دي په دغه برخه کې؟ د هغوی هغه مسؤلیت څنګه ارزوي؟ هغوی باید څه وکړي؟ البته هر څوک دا ادعا کوي چې زه پر حقه لار باندې روان یم او زما هدف ملي اهداف دي، کوم سیاسي مبارزین چې موږ ته څه ګورو نه، خو واقعیت موږ ته استعمالېږي چې واقعیت څه دی، څوک د ملي ګټو لپاره جنګېږي، څوک ولس ژغوري، څوک د ولس لپاره کار کوي او څه رقم یې کوي، دا موږ ته استعمالېږي او معلومه مسول راته په تېرو وختونو کې. نو یو بل عامل ته هم زه راځم چې پخپله په دې سیاسي برخه کې په حکومت کې د واکمنو سیاسي ډلو او واکمنو سیاسي اشخاصو ترمنځ یو ډول منفي سیالي شتون لري. دوی کوشش کوي چې یو بل د یو بل ریښو وکاږي، یو بل د یو بل بیخ وکاږي، یو بل بدنامه کړي، مړې کړي. نو په دې سره هم کله ناکله موجوده په حکومت کې په دې سیاسي واکې شریک کسان ځینې شته، ځینې کړۍ شته، ځینې ولس ته څنګه منصوبولی شي یا په ولس راځم نو کله چې دا خلک عموماً دا کومندانان یا دغه سیاسي به نفوذ خلک د خپلو د ولس منځ کې هم ځای لري، نو کله ناکله دوی د خپلو اهدافو د سرته رسولو لپاره د ولس څخه استفاده کوي. مثلا یو کومندان یې مسجد ته ځي او تر لمونځ کوي، دې ورځې په مسجد کې مین ورته ږدي، په دې منځ کې ولس ته ځان رسېږي، یا د اختر په لمانځه کې یا په یو بل جشن کې په بل دغه کې. نو کله چې دا حالات سرته رسول کېږي، دا ډول پېښې کېږي، نو په دې کې زموږ ولس ځان ویني. یو عمل دا هم راځو، او بل هم یو بل عوامل هم دا هم کېدلی شي چې زموږ تاسې د حکومت د خوا څخه یا د مخالفین د خوا څخه د خپل دښمن سم ناسم په نښه کول، یعنې دوی خپل دښمن سم نه یې پېژندلی، یو بل څوک د هغه پر ځای باندې راکش کاږي او دوی هغه وژني. نو دا ځینې عوامل دي چې موجود دي.
کور ودان بیرته راګرځو تاسو ته خوشاله اوسئ اوس یې ولنډه دمه لرو له دمې وروسته بیرته بحث ته راګرځو صاحب د جګړې په تکتیک باندې خبره وشوله د وری صاحب وایي چې د جګړې په تکتیک باندې د جګړې لوري نه پوهېږي که هغه حکومت ده که د هغه وسلوال مخالفین دي که هغه بهرنیان دي دلته په افغانستان کې جګړه کوي څه فکر کوي دلته د دوی په دغه جګړه کې هغه مهمې نیمګړتیاوې څه دي او نړیوال اصول په دې اړه څه وایي چې کله جګړه کېږي هغه چې مثلا په جګړه کې ښکېل خلک نه دي سپینګیرې دي ماشومان دي میرمنې دي د بشر د حقوقو اعلامې هغه چې افغانستان ورپورې یا نور نړیوال ځواکونه چې په افغانستان کې دي چې اوس وژل کېږي په دې اړه باندې د جګړې په تحقیق تاسو لږ خبره وکړي نوکو تاکتیک خپله یو لنډ هدف ته وایي او ستراتیژیک اوږد هدف ته وایي لوی هدف ته هر برخه د نظامي باید خپله نظامي ستراتیژي چې په علمي پایو باندې ولاړه وي باید ولري متاسفانه چې زموږ اردو نظامي ستراتیژي نه لري جنگ دوه قسمه دی جنگ یو عیار جنگ دی مخامخ جنگ دی او بل چریکي جنگ دی په افغانستان کې دا ډیر څلوېښت کاله چریکي جنگ روان دی تمام عیار جنگ نشته دی بیا په چریکي جنگ کې د چریکي جنگ مخنیوي هم لږ مشکل دی که داسې لږ ذره دې خواته لاړ شو په فلسفي لحاظ تمام موجودات چې په دنیا کې وجود لري تکامل کوي تغییر کوي حرکت کوي بیا نشه کیږي دا څلور قوانینه په تمامو آشیا و پدیدو باندې قادر تطبیق دي مثلا ځینې شیان دي ځینې مسایل دي یا ځینې پدیدې دي چې هغه د انسان د مداخلې نه لرې دي او په خپل قانون باندې عمل کوي لکه د باران اورېدل هغه انسان ارادې پورې تعلق نه لري یا همداسې نور مثال منتها دلته خبره د جنگ دی د طالبانو سره کوم د افغانستان ولس ته ډېر زیانمن تمام شوي دي او کوم د افغانستان ولس ته په ګټه دي ګوره دغه دوه ډلې طالبان افغاني طالبان د خارجي طالبانو تر تاثیر لاندې دي او دا خارجي طالبان هغه د بیرونی استخباراتو تر تاثیر لاندې دي ځکه چې هغه اکمالی تعلیم او تربیه ورکوي ورته و وسایل ورکوي ورته د بل خوانه ګوره زه یو مثال درته وایم په سرینا هوټل کې انفجار وشو شل نفره مافي ځینې ولاړ دي شل نفر د یو پزمینه شوی نه ده دښمن په ډېر لوکسو جامو کې ننوځي هلته کښېني حتی زه خبرم شاجور هم هلته ډک په دې هوټل کې پاکستانیان دي اکثریت پاکستانیان ته اشپز اوتنه بلو بلو بل او په دې کې ډیپلوماتان د پاکستان هم موجود دي په همدې کابل هوټل کې چې په همدغه ورځ باندې هغه مشر د ډیپلوماتانو چې په کابل هوټل کې اوسي په دې ورځ باندې هر ورځ به راته اما په دې ورځ رانغی ګوره انسان باید د خپل د فکر نه کار واخلي ده ته چا لاره ورکړه څه رقم داخل شو ته ولې رانغلې مسؤلیت دې درلوده دلته او ځینې نور مثالونه په ذهنیتو کې ګرځي او د میډیا هم لخوا همغه شو بالاخره ریاست عمومي امنیت مستقیما وویلې چې دا کار د پاکستان دی د بل چا د مسلې نه خارج مختار صاحب چې دغه جګړه مارې ډلې چې جګړه کوي تر ډیره بریده ګورو په دغه جګړه کې ولس وژل کیږي لکه څنګه چې نن زموږ د بحث موضوع ده یعنی دوی نه هغه کومې مهمې نیمګړتیاوې رامنځته کیږي چې د هغو نیمګړتیاوو له امله زموږ ولس وژل کیږي که هغه د میندې ښودل دي که هغه د جګړې پر مهال دي که هغه په نورو وختونو کې ګوره مخکې دوستانو وویلې چې د ډاکټر نجیب په وخت کې دا جنګونه وو اما دومره مرګونه نه وو هر شی تغییر کوي تکامل کوي رشد کوي مختیزی د ډاکټر نجیب په وخت کې جنگ د چرې توپک نه شروع پر راکټو ته ورسېده دومره پیشرفت وکړه مخکې لاړه تکامل وکړه چې راکټو ته ورسېده اما هلته متوقف شو دغه جنگ
په دې دولت کې د راکټو د حد او حدود نه بیرون راووته. دا جنگ مذهبي جنگ نه دی، که هر څوک دا مذهبي جنگ ده زه مخالف یم، دا سیاسي جنگ دی، سیاسي جنگ دی، مذهبي نه دی. ځکه په هیڅ اسلامي کتاب کې دا نه دی ویل شوي چې ته ماشومان انتحاري ته تربیه کړه، دا نه دی ویل شوي چې ته ښځې مړې کړه، دا نه دی ویل شوي چې سپینګیري ځوانان ته قتل عام جوړ کړه. آیات شریف ده په قرآن عظیم شان کې وایي که هر څوک یو نفر مړ کې او وینه یې تویې کړي، داسې به معلومېږي، داسې باید ووایي چې ټول خلک یې وژلي دي. آیا د دوی جزا به څومره وي؟ دا د اسلام کار نه ده، دا د غیر اسلام کار ده. ډېره مننه بېرته د بلې خوا نه بله عرض کوم درته، د بلې خوا نه چې دا ماینونه هلته ایښودل کېږي، ماینونه ایښودل کېږي، داخلي طالبان لکه پاکستاني طالبان غونې کوشش کوي چې د افغانستان دولت سره خبرو میز ته کښېني، اما خارج ته د طالبان تر فشار لاندې دا کار نشي کولی. د بلې خوا نه دولت دومره ضعیف دی چې د استخباراتي په لحاظ باندې دوی نشي کولی چې دې جګړې مخه ونیسي. کور مدان ډېره مننه بېرته راګرځو تاسو ته. ستنیزي صاحب، یو مسله چې د بشر د حقوقو بنسټونه دي، ادارې دي په افغانستان کې، کله ناکله ګورم موږ په رسنیو کې اورو وینو چې یو کورنۍ شخړه، کورنۍ تاوتریخوالی د ښځو په وړاندې یا د یوې مېرمنې په وړاندې، دا مسله ډېره نړیواله کې، او کله چې بیا زموږ ولس په جګړه کې وژل کېږي، دوه ورځې د مخه چې په میوند ولسوالۍ کې 15 کسان وژل شوي، د دوی له خوا نه تر ډېره بریده غږ نه پورته کېږي. د دوی مسؤلیت ته په کومه سترګه ګوري؟ یا په دغه ډول یو بس کې موږ راغواړو چې دوی هم باید په دې باندې راپورونه ولري، په دې باندې معلومات ورکړي. د دوی دغه چوپتیا یا د دوی دغه سکوت یا د دوی دغه میډیا سره معلومات نه شریکېدل یا دغسې ولسوژنې ته هغسې زور نه ورکول لکه څنګه چې په نورو پېښو کې دوی ډېرې ملاتړي، ډېر پسې ګرځي، ډېرې مطرح کوي. ستاسې نظر پسه ده؟ د کابل حکومت سیدی موږ اوس موږ په راس کې واقع ده، ښاغلی ولسمشر او نور دوستان، تاسې فکر وکړئ کوم میثاق بینالمللي ته وفاداري کړې ده؟ هېڅ میثاق ته وفادار نه دي پاتې شوي. هر میثاق چې دوی امضا کړی، هر تعهد چې دوی بینالمللي جامعې سره کړی ده، د هغه نه شاته شوي دي. بل حکومت دی موږ د ولسونو ته هېڅ ضرورت نه لري، د ولسونو ملاتړ نه غواړي، د ولسونو ملګرتیا نه غواړي. تاسې وګورئ، اول دغه اصلاحات ګورم چې دا دوی وایي اصلاحات، کوم اصلاحات دی په افغانستان کې راوستل؟ رشوت زیات کړي، خلک وزنې زیاته کړله، د خلکو بچیان له منځه یوړل. تاسې لاړ شئ په قضا کې وګورئ، ولا سې ډالر ورنه کړي، ولا که د چا دوسیه څوک وګوري. نو زه دې ته وایم چې دا څه رقم اصلاحات ولدي؟ نه خو هغه پخواني حکومتونه ډېر ښه وو، خو چې د لسمې رتبې مامور په دې داسې موافق ته بورځي او خام کور یې هم نه درلود. د بشر د حقوقو ادارو دغه چوپتیا ته په کومه سترګه وګورئ؟ دلته موږ سره دوه اخیزه خیانت کېږي. عام بینالمللي ټولنه د افغان اولس غږ نه اوري، چپه خوله پاتې دي. په دې نه پوهېږو چې بینالمللي ټولنه ولې دې ولس ته په دومره خاموشانه جواب ورکړي، دومره خاموش پاتې دي. هم دي موږ حاکمان په دې ولس باندې ملنډې وهي. د ملنډې یو ثبوت یې موږ ګورو. ګورې، دا د ډیموکراسۍ نوم هر څوک اخلي، خو ډیموکراسي عملي کېدل خو یو اصول لري. دغه انتخابات ګورې، څوک وایي چې دا مشروع دي؟ 10 لک افغانۍ، 1 لک کارتونه، دا باید دوی راټول کړي چې وزیران دي. نو د افغانستان هغه لیکوال، هغه شخصیت چې پوه لري، ادیب ده، هغه نه 10 لک روپۍ لري، نه 4 ولایتو ته ورځي. وګورئ انحصار د قدرت. تاسې بیا په دې کې وګورئ، دلته 11 نفر په لاله کېږي. هغه 11 نفرو کې داسې دوستان زه پېژنم چې تاسې یقین وکړئ چې هغه 1 لک کارتونه یې راوړي، 10 ورځې دوی ولاکه اخیستی وای. نو دا د شرم خبره نه وه. دلته پوهېږو چې حکومت سازش کوي. له بلې خوا لکه څنګه چې دوستانو مخکې ویلي، د طالبانو په اړوند داسې ویل کېږي چې دوی هغه خلک چې هغو د روحي اسلامي ماني لري، حب الوطن لري، هغه راباسي ثانیت دغه د تباهي دپاره نقشه جوړه شوې ده. هغه خلک چې هغو دی د افغانستان د خلکو په قتل عام کې لاس لري، د هغو له وزنې له لاس اخلي، هغه لاس په سر شوي دي. غوره ګورئ، موږ په دولت کې ویلو، آیا د کابل په دې مظلوم ولس د افغانستان په ولس باندې چا صرفه کړې؟ څومره راکټونه پرې ولګېدل؟ څومره بچي ووژل شول؟ ستانګزي صاحب، ګورئ، موږ د پاکستان په زندانونو کې ځینې طالبان وینو چې شته دي، ځینې خوشې شول او تر ډېره بریده ویل کېږي چې د طالبانو والیان، د طالبانو وزیران، یعنی د وخت وزیران په پاکستان کې ووژل شول. دلته که چېرته دوی د پردۍ د دسیې له امله وژل کېږي او یا دوی هڅول کېږي چې د افغانستان ولس ووژني، په دغه ډول حالاتو کې دوی ته څه کول پکار دي؟ دوی هم ګوري د دغې جګړې قرباني دي، د بهرنیانو په خاطر که دوی جګړه کوي، بهرنیان کله ناکله دوی په خپله هم وژني.
نو چې کله ملي ګټو ته صادق پاتې کیږي یا د افغانستان ملي ګټو خبره کوي یا د سولې خبره کوي د دې لپاره چې زموږ ولس ونه وژل شي زموږ هغه ځوانان چې د طالب په نامه هغه وخت سره طالبانو سره پاتې وو هغه ونه وژل شي ځکه هغه د دې هېواد سرمایه ده او هغه باید دلته د خپل ولس لپاره کار وکړي هغوی ته څه کول پکار دي هغه د افغانستان په فکر کې نه دي څوک چې د افغانستان په فکر کې وي هغه هیڅ وخت عام ولس نه وزني د عام ولس وزنه خدای تعالی قرآن عظیم شان کې وایي هلته پاسری حیا د ولسدلته د شا د جبهې ته دغه خلک د یو ادرس په شکل استعمال شوي دي ګوري راغلل افغانستان ته تر جبل سراج ولاړل په وجه کې متوقف شول بېرته کابل ته وسړل شول او بیا ګډوډ شول بیا را تنظیم شول دغه چا وکړل دا سوال پیدا کیږي ولس باید په دې پوه شي څوک دا کار کوي ولس ته باید چا وکړل اوس موږ تاسو وینو چې خارجي استخبارات په پراخه اندازه باندې د آی سی آی تر شا ولاړ دي دوی کوشش کوي زیات امتیازات پاکستان ته ورکړي او د افغانستان هستي ټوله نابوده کړي او د افغانستان ولس ته په ډېره حقیقت سترګه ګوري صرف په دې کې پرې کې موږ فکر کوو چې موږ ته دیموکراسي راغلې دا شرمونکې دیموکراسي چې د انسانانو حق ته نه واخیست د انسانانو د وزن خواته بوتل د کورونو د کورونو اختیار ته نه واخیست د یو د ارادو اختیار ته ګوره زه افغانم زه افغانستان کې خپل قانون غواړم زمږه وایي چې امریکای ته لاړ شو په دې کې ګوري ولایتونه ګورو له ولایتونو نه سیمټي دیوالونه شاپیر دي د خپل دیوال نه غیر بل وزارتونه ګوري په دغه ډول یعنی په خپل لوړ پوړي حکومتي چارواکي داسې دي چې دلته هر لحظه په ویره کې دي یوازې په سیمټي دیوالونو باندې ځان ساتي دلته د دوی غو مسؤلیت سره جوړیږي ولس وژل کیږي ولس د دوی د جګړې قرباني ده د بهرنۍ د جګړې قرباني ده د طالب په نامه د بل په نامه د بل په نامه یی موږ لپاره مهمه ده چې حکومت به د ولس لپاره کار وکړي د ولس په خدمت کې ځکه اوس دیموکراسي مسله ده او د ولس پر رای باندې یو څوک واک تر رسیږي دلته د حکومت مسؤلیت څه جوړیږي آیا یوازې ځان نه دی ولونو چاپیر کې ځان مسؤل کی ځان خوندي کې کنه د ولس مسؤلیت ډیر خوندي ده ولس باید حکومت وساتي حکومت هیڅ مسؤلیت دی ځکه یی خبره برعکس ده ولس حکومت نه غواړي د ولس په غم کې اوس کړي ولس په غم کې اوسي ولای ما خو دې ورځ ولولې ولا سي هغه چاسي انفجار کړی دا دزګره سوی دا هغه درت ازل سوی هغه ما دې په توار کړل سوی هغه بلته خوځي سوی دا دا موږ تاسو په سترګو وینو بیا موږ دا راته په سیمه دي ولولې سي ګوري ګوري وای خاين خايب هغه څوک سي ویریږي هغه خیرات لري کله دې وطن بچي کله افغانستان دي خلکو دي افغانستان دي خلکو بچي موږ ته که هغه مخالفین چې په سادهګۍ باندې یو خو مخالفت ته یا موافقین ټول د افغانستان بچي بولو موږ ولې نه ډاریږو په دې ولس کې ګرځو مرګ حق ده که د هر چا لخوا نه ویریږو مګر دې موږ مسران چې دومره غټ دیوالونه ځانه تاوي دوی اصلا تاریخ نه دی ویلی که دوی چا تاریخ نه وي هغه سیاست کې نشي شاملېدای تاسې وګورئ موږ لوی احمدشاه ته ګورو لوی احمدشاه بابا چې له ځانه کلا را تاو کړل او ځان ته یې داسې حفر ویسي هغه کې عبور خوځې کړې د ځان حفاظت کې بیبي مورې څه ورته ویلې چې بچی ته افغاني و وای ها خو دې دغه اوبو څوک اوسي افغانان نو ته ځان ساتې افغانان نه ساتې د احمدشاه بابا غوږو ته چې کله دا خبر رسېږي پوره ناجونه ډکې وی و که زه که ما افغان بچی مړي زه به مرسم نو دا خبره واسي هغه وکړه سوی خبر چې یو احساس وسنی چارواکو لري پیدا کیږي په تاریخ چې یو دمر متاریخ ولري زه د سیوم که په افغانستان نه څوک او چاتسي او ولسواکي ته ورسیږي دا مشکل به حل شي کو کې دمو او دوس له خارج راسي هغه په دې نه خبر سي افغانستان شي ته ضرورت لري څو غواړي و دې ما د استاد په خارج کې اوسېدل هغه په دې خبر نه سي افغانستان کې خلک څو غواړي د خلکو خواسته چي لري د خلکو ژوندۍ په سره غلطه دي ګورې زه راځم درته تاسو راسي دا دوی شي وایي چې موږ غواړو چې واستره لوی ټولنه جوړ کړي دا علم نه راکړي راځي دا دې ټولنه وګورو وګورئ دغه دې په هره خواته وګورئ تاسو وینئ چې څومره پونتونونه جوړ شوي دي آیا د پونتونونو نه هغه کډګونه چې فارغېږي د ما ولسمشر یا د ما د دولت راکینو غوته کار ورکړی زه خبر یم او تاسو هم خبر یئ ولس هم خبر دی د یو په سلو لپاره کې یو لپاره مقرر شوی چې هغه به څو زره ډالر ورکړي کور مدان بیرته راګرځو تاسو ته خوشاله اوسئ دا وری سی ګوري یو مسله چې بل ډیره مهمه ده بس کې سرګند شول چې په خپل بهرنۍ کړي ایران پاکستان په دغه ډول پیښو کې لاس لري کله کله چې خبره مطرح شي جمهور رئیس کرزی له خولې نه به تاسو هم اوریدلې هغوی بیا دغسې یو هېواد چې پاکستان ده هغه ته د یو دوست هېواد په سترګه ګوري دا مو وایي که په دوی باندې متحده ایالات یا بل بهرنی هېواد یرغل وکړي یا په هغوی باندې پوځي یعنی یرغل مسله مطرح شي موږ د پاکستان څنګ ته ودرېږو په دغه ډول حالاتو کې د یو جمهور رئیس لپاره یا دغسې مسله مطرح کېږي چې دوه ورځې د مخه د بهرنۍ چارو وزیر وایي چې موږ په دغسې یو مسوده کار کوو چې ایران سره هم یو تړون لاسلیک دی حالاتو کې به د افغانستان د حکومت ستراتیژي پالیسي یا د دوی دغه اوسنی حالت ته په کوم سترګه ګوري چې دا تیر وطن ده دا قصدن ځان تیر باشي د ولسمه خبري کې نه څنګه ارزوي
حکومت دریز دی افغانستان د ولسمشر ځین خبرې دي چې کله کله په احساساتي بڼه ځین خبرې وکړي چې هغه غیر سیاسي خبرې دي لکه دا خبرې تاسو وکړه د جی این یو سره په مرکه کې ده کړې وه بیا بېرته پښیمانه هم سپر دې خبره باندې یو هغه څه دي چې واقعات دي جمهور رئیس څو واره ویلي دي په خپلو خبرو کې چې د افغانستان د جګړې منشا پاکستان دی او د افغانستان چې کومه جګړه روانه ده دا په پاکستان کې پلان شوې جګړه ده او د پاکستان له خوا څخه حمایه شوې جګړه ده یعنی خبرې یو له بل سره تړاو نه لري کله کله ځینې خبرې کله ځینې خبرې د احساساتو د نګا څخه د خولې څخه راوځي رئیس جمهور باید هېڅ خبرې ونه کړي ځکه د رئیس جمهور هره خبره چې ده هغه ډېره مهمه ده په تاریخ کې ثبتېږي مهمه خبره دا ده چې د افغانستان حکومت تر اوسه پورې خپل ثبات نه دی پیدا کړی د افغانستان حکومت تر اوسه پورې په پښو نه دی درېدلی چې د خپلو مخالفینو جواب ووایي دا موږ منو او همدارنګه د افغانستان حکومت هغه ملاتړي چې راغلي دي افغانستان ته دا غوښ ملاتړ باندې هم تر اوسه پر د لارښوونې رسیدلې د مخالفت چې د مخالفینو جواب ورکي او هغه تر شا کې بل مهمه خبره ده چې د دغه جګړو څخه دغه ناخوالو څخه چې زموږ ولس ځورېږي زموږ ولس ته زیان رسېږي اکثره دا پېښې چې کېږي بیا دې پېښو د جواب ورکولو مرجع هم نشته بیا دې پېښو د څېړلو مرجع هم نشته تاسې که څومره مخکې د پنجوایي پېښه چې وه چې د امریکا یو امریکایي سرتېری ورغلی وو څونه پرې وژلې وو یوه ورځ د میوند پېښه وه دغه دا پېښې دي اوس هغه پېښه که سړی وګوري دغه پېښه هېڅ درک معلوم نه شو حتی تر امریکا پورې خبره ورسېدل تر بارک اوباما ورسېدل خو بېرته هېڅ خو هغوی به دا خبره کوي چې دا د عراق په جګړه کې ټپي شوی وو عصبي مشکل دا خبرې صرف دې لپاره دي چې خپل امریکایي وژغوري هغه څوک چې شپاڼس نفره وژني بیا بېرته هغه پورې ونې معرفي کوي نو چې دا سړی لیونۍ وي اعصاب یې خراب دي ته افغانستان ته ودې راسته د افغانستان د خلکو په منځ کې بیا ولې جګړه په کوي دا هغه څه دي چې باید روښانه شي اوس که واقعیت ته راسو زموږ ولس غمخوار نه لري ولس مو په یو داسې حالت کې دی چې نه خپل حکومت غم خوري او نه پردي غم خوري نو دا یو بد حالت دی په دې وخت کې د ولس لپاره پکار دی چې یو انسجام وکړي یو منظم هغه قومي تړونونه چې مخکې موجود وو هغه قومي تړونونه چې د میرویس نیکه په وخت کې راپورته شول د افغانستان ازادي یې واخیستله هغه قومي تړونونه چې د غازي امان الله خان په وخت کې موجود وو اوس هغه وخت دی چې دا قومي تړونونه راپورته شي د خپل خبرې وکړو چې په فاریاب کې په فرا کې او د ایران سره نور په ګاونډ کې ولایتونو کې ایراني وسلې چاودیدونکو مواد مینونه دا ډېر لیدل شوي دي او ډېر بېوسته خلک هلته هم پرې وژل شوي دي بیا د افغانستان حکومت دغسې پتیلې ده چې د ایران سره هم یو تړون لاسلیک کړي لومړی یې دا ډېره مهمه ده چې د ایران مخه ونیسي په ایران دا ومني چې دوی د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخلې ونه کړي وژونکي را ونه لېږي او که نه له هغوی سره هم په پټو سترګو یو تړون لاسلیک شي او هغوی ته هم د افغان وژنې یو اجازهنامه ورکول شي یا یو ډول مشروعیت ورکول شي څنګه یې ارزوئ دا ډېره مهمه ده ګوره ایران پاکستان او د افغانستان نور ګاونډي دولتونه چې دلته دي د دوی شتون او د دوی اغېز پر افغانستان باندې ډېر مهم دی زه فکر کوم چې امریکا ته د مخ ته دی چې امریکا سره تړونونه لاسلیک شي باید امریکا د ایران او د پاکستان سره هم لاسلیک شي په دې تړون کې په ښکاره ډول سره وویل شي چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې دوی لاسوهنه ونه کړي خو خبره دا چې تړون خو به لاسلیک شي د کاغذ پر مخ به مادې جوړې شي مدن به جوړ شي هر څه به جوړ شي خو چې عملي شي مهمه خبره د عمل ده یوه ماده جوړې لیکل شي خو چې عملي شي خبره راوي چې د پاکستان دریز خو مشته سي د کلو د لسیز رئیس مشته سي ګوري چې د پاکستان دریز د افغانستان په اړه باندې رښتینی نه دی صادق نه دی دوی دوه مخه سیاست لري د افغانستان په اړه باندې هر هغه څه چې د افغانستان په ګټه د افغانستان د خلکو په ګټه دی هغه نه مړي یوې مسلې ته بل اشاره وکړو چې پاکستان یو اسلامي هیواد ځان بولي په پاکستان کې ډېر لوی علما شته دي په مختلفو نومونو باندې هغوی به هم په دې پوهېږي چې دغه ډول پېښې پاکستان په افغانستان کې رامنځته کوي د پاکستان د علماو مسؤلیت څنګه ارزوي د پاکستان د علماو چوپتیا د افغانستان په وړاندې څنګه ارزوي ولې دغه خپل مسلمانان چې ټول مسلمانان سره وروڼه دي او ټول مسلمانان باید په سوله کې ژوند وکړي علما ولې د پاکستان په حکومت باندې فشار نه راوړي ولې غږ نه کوي ګوره یو د پاکستان سیاسي علما دي هغه علما دي چې یوازې د سیاسي نظام د بقا لپاره او د خپلو سیاسي اهدافو لپاره اسلام کاروي یعنی اسلامي یو وسله یو ابزار ګرځولی دی دا علما ورته هیڅ توقع نشته هغه علما کولی همداسي او بلکې وګوره د افغانستان د پاکستان ولس
اولس چې به طرفه دی اولس چې په سیاسي برخه کې نه راشکل هغه ډېر ښه خلک دي د افغانستان په اړه باندې نیک نظر لري هغه ته موږ احترام لرو او هغه واقعي علما چې دي هغه د افغانستان غم د ځان غم بولي وي دا سیاسي علما چې دي د آی اس آی په چوکاټ کې دي یا د په نورو برخو کې دي کار کوي او د هدف او هدف دا وي چې د افغانستان دا اوسني مخالفین وروزي او د ملاتړ کوي د دې خلکو څخه ګیله نشته دوی اسلام د خپل سیاست د بقا لپاره د خپلو سیاسي اهدافو د پایښت لپاره یو ابزار ګرځولی دی نو دا خبره ده راځو ایران ته راځو ایران هم تر خپله وسه پورې کوشش کوي چې په افغانستان کې لاسوهنه وکړي ځکه لکه مخکې چې مختار صاحب وویل چې زموږ ګاونډي دولتونه غواړي چې افغانستان د خپلو پوپکو د خپلو پاپړو مارکیټ وګرځي نو همدارنګه ایران هم غواړي چې د خپلو اقتصادي تولیداتو لپاره مارکیټ پیدا کړي او بیا په ګاونډ کې پیدا کړي او بیا دا رقم یو هیواد پیدا کړي چې خلک به سواد یې خپل تولید نه لري کچری په افغانستان کې سوله موجود وي په افغانستان کې نظام ثبات موجود وي نظام سم وي افغانان پرمختګ کوي افغانان فابریکه جوړوي افغانان تولید کوي کچری د کجکي بند سم سي افغانان برق پیدا کوي کله چې برق پیدا شي تولید کوي فابریکه جوړوي اقتصاد پر شو درېږي بیا افغانان هم خپل پر شو درېږي او هغه څه چې ایران تولیدوي په افغانستان کې هم تولیدوي ځکه زموږ ځینې ګاونډي هیوادونه کوشش کوي چې یو ډول انرژي یو ډول بنظمي رامنځته کړي تر څو خپل سیاسي اقتصادي او نورې ګټې ډېره مننه خوشاله اوسئ د حل لارو ته راځو په لنډه ور ستاسې نظرونه پوښتو مختار صاحب د حل لارې په توګه باندې په ټولو هغو ښکېلو لورو باندې چې نن په جګړه کې ښکېل دي که هغه د افغانستان حکومت ده که هغه بهرني ځواکونه دي که هغه وسلوال مخالفین دي د حکومت په دوی باندې څنګه غږ کوئ چې دوی په جګړه کې نړیوال اصول په پام کې ونیسي هغه الهي ارشادات په پام کې ونیسي او د افغانستان د ولس د وژنې لپاره چې اوس کومه دسیسه یې بولي تاسې اشاره وکړله او که دغه حالت چې روان د ولس وژل کېږي دوی ته د پای ټکی کېښودل شي تشکر زه باید داسې عرض وکړم چې د افغانستان جنګ دا د طالب او د کرزی د دولت جنگ نه دی دا جنگ استخباراتی جنگ دی او د دې استخباراتی جنگ په راس کې د انګلیس استخبارات او سی‌آی‌ای ولاړه سی‌آی‌ای او د انګلیس استخبارات شاعت انګلیس استخبارات په جهان کې چاته تن نږدي او هغه کوشش کوي چې پاکستان په خپل غې کې ونیسي امریکا کوشش کوي چې پاکستان په خپل غې کې ونیسي حل لارو په غېږي کې وخت کم لرو د حل لارې په توګه حل لارې دا ده چې موجوده دولت باید امریکا نه د صداقت تضمین ترلاسه کړي چې صادقانه کومه خبر چې ته ما سره کایه باید صادقانه وي د تړون مسله تر کې کې څه فکر کوي هغه د تر یو سمودی لپاره پاتې کېدل غواړي په دا ډول کې چې جګړه تر ځای مو دوی راوسته دا تاسو مشاره وکړه د باسنور ملمنو څه ډول تضمین آیا امریکا به دغه تضمین تش کوي چې ژمن به پاتې شي منظور زماده ده پاکستان د امریکا تر تاثیر لاندې د امریکا لخوانه باید په پاکستان فشار وارد شي چې آپ علاوه د مرز نه باید طالب تربیه نکی افغانستان ته راونه لیگی ده یو مسئله زمانگ دولت تا دا لازمه ده چه پا اردو او دولت که تسبیه منش تروری سرول تسبیه مشکوک افراد باید ویستل شی مشکوک افراد تروسه یعنی دوی پیجنی خوله رکیه نه خیلی پیجنی خیلی پیجنی دل سلام زی پیجنم چه آقا وزیرو وزیرو د نغلو بند ته بمیخه و د ډاکټر نجیب په وخت کې چې نغلو بند والزی اما ډاکټر نجیب انډیوالان او هغه بم ونیو خونسای کې دی ته وتښتی هغه سره هغه فعلا وسم شته هم دا موجود چې خو پیژد دا یما خبره وم غو لري کې وای شو نه زی پیژندلې نو خبره دا ده ګوره یعنی وسم حکومتي چارواکي ده خو خیر مطلب ژوندی دی همدلته دی او غټ سړی دی وړوکی نه ده د بلې خوا نه مشکل دا دی چې زمونږ دولت د پاکستان په مقابل کې حرکت نه کوي داسې مړی غوندې پروت دی دی باید ژوندی شي دی باید ژوندی شي پاکستان ته کښېني ورور تا څه خوړي شه نازمي
آیا که په دې باندې اکی چې پرون زه تا کور ته راغلم یو دالو چپاتي دې راکړه او د هغه قصور اوس ماده په زمروتو په طلاو په سنګ مرمرو په لاجوردو کې اخلي؟ داسې څوک نشته چې ورته کښېني. کوره مدان ډېره مننه، وخت ډېر کم لرو. ستانکزی صاحب، د ولس زور هم په دغه انتخاباتو کې معلوم شو، په دې ټاکنو کې معلومه شو چې د افغانستان ولس متحد ده، د افغانستان ولسونه یووالی غواړي، سوله غواړي، امن غواړي او ښه حکومتولي غواړي. د ولس مسؤلیت په دې برخه کې څه جوړېږي چې د افغانستان په حکومت کې هم داسې کسان شته دي چې ولس وژني، بهرني هم وژني، وسله والې ډلې هم وژني، مخالفین هم وژني؟ په دغه ډول حالاتو کې ولس ته څه کول پکار دي؟ تاسې هم د یو افغان په توګه په موجوده حکومت کې خو څه نه دي پاتې، ورځې کمې دي، په راتلونکي حکومت باندې څنګه غږ کوي چې د ولس د وژنې دغې دسیې ته د پای ټکی کېږدي؟ محترمه، د راتلونکي حکومتونه چندانې هیله نه لرو، ځکه دا حکومتونه د یو مثلث په شکل جوړ شوي، په علمي فضا کې نه دي جوړ شوي. تاسې وګورئ، پښتون، تاجک، هزاره، د هغو په راس کې هم داسې خلک هم ستاسې په زرګونو افغانانې وزلي دي. نو زه به څنګه ترې نه امید وکړم چې دی به په افغانستان کې ما ته مسؤلیت را وړي، افغانستان به راته آباد کړي؟ دا یوه خبره. یعنې تاسې د راتلونکي هم نه هیله یاست؟ واقعاً داسې ده. یعنې موږ داسې فکر کوو چې آینده کې به د دې ولسمشر نه چې اخوا ته ولاړ شو زیات مشکلات به ووینو. دا یوه خبره. بله، مخکې چې تاسې وروڼو نه پوښتنه وکړله، دغه د عراق جنګ موږ ګورو، هلته خو هم د یوراني دعوه کېدله، د اټوم دعوه کېدله، کیمیاوي سلاحو دعوه کېدله، صدام حسین ووژل شو، هغه شی په لاس رانغله، ولې ملک په جنګ کې پاتې؟ یعنې ودې سوا ولې ملک په جنګ کې پاتې شو؟ موږ د امریکا د حکومت ته ناهیلي ښیو. موږ پسې وګورئ چې په عراق کې جنګ ته ادامه ورکړه، سا تر ننه پورې غریب عراقیان قرباني دي، داسې یو دسیسې دي. خاله زه داسې راځي چې تاسې لاړ شئ لیبیا ته، تاسې دا نن سوریې ته لاړ شئ. یعنې د اسلامي امت په خلاف باندې دا یو لویه پراخه خبره ده چې غواړي دغه اسلامي ملکونه ټول له منځه ثانیې نه وباسي. ګورئ، زه درته بل شی وایم، دا قانوني اساسي موږ وایو، موږ د ښځو حقوق ته د اسلام له تید کولو وګورو، ځکه موږ بل افغانان یاست. که د اروپا نه تید کنه، په اروپا کې یوه ښځه ماشوم زېږي، کودکستان ته لېږي، هغلته غټېږي، هغلته لویېږي، هغلته ستر کېږي، هغلته مکتب وایا. ولې په اسلامي نړۍ کې داسې نه ده؟ یوه ښځه مور ده، د مېړه کور لري، د پلار کور لري، دا دوه کوره خدای ورکړي دي، ورکړي دي که نه دي ورکړي؟ مګر نن که هغه عرضه کو دې ته چې خدای مکړه، هغه د لارې څلور ملګري دي ولري، پنځه ملګري دي ولري، دغه اسلامي عاطفه، انساني عاطفه بیا راځم دې مسلې ته چې د ولس مسؤلیت په کومه سترګه ګوري. ولس به د دغسې یو نظام په وړاندې یا د دغسې یوې حکومتولۍ په وړاندې چې بیرته د دوی د خدمت جوګه نه ګرځي، دوی ته په چوپړ کې نه وي، دوی ته خدمت نه کوي، دوی د جګړې نه نه ژغوري، ولس باید څه وکړي؟ یو شی درته وایم، اکثره خلک چې دا نن جنګېږي د ایډیالوژي په بدام باندې نه دي، اکثره په استعمال شوي دي، د دې دفاره چې دردونه زیات لیدلي دي، توفه کې اخیسته، په دې نه پوهېږي څه وکړي. لاره کې مجبوریت مې استعمال کړي دي، څو روپۍ دپاره او ذهنیت یې ورکړل سوی ده، ځکه نه دولت سره ملګرتیا وکړل نه مخالفینو. دا خلک ووځل ټوله د ستونزو د حل لپاره افغانانو د افغان ولس خلکو د افغان ولس بچیانو خپله فداکاري په افغانستان کې ښودلې ده، هغو خپله وینه خپل سرونه قربان کړي دي د امن دپاره، د صلحې دپاره. که داسې نه وي، نو دغه نن چې کومه تبه طرحه د انتخاباتو روانه ده، هغه څوک چې ولسمشریه ته ولاړ دي خلک یې ښه پېژني چې څوک او چاک وزل، چا څوک وزلي دي او څه به کوي. زه نن هم پوهېږم چې دا لویه ستره دسیسه ده او ستره غمیزه ده د افغانستان په تاریخ کې. زه وایم چې د ما د پوهنتونونو استادان باید کاندید شوي وای، که هغه په پامیر کې وای، که هغه په پکتیا کې وای. زه دا وایم چې هغه خلک چې غوري واقعا د افغانستان په درد دردېدلي دي باید کاندید شوي وای. ازموی بیا څه ازموی؟ موږ خو وزیران ولیدل، موږ خو جنرالان ولیدل، موږ خو د کابینې وزیران غوري اوسې په موږ باندې په ناوې باندې بمبر وغورځاو دي. باغ وغوري اوسې ناټو یې راوستله، پوسې په بګرام کې راکته کړه، د بګرام په تیارو سره راغلې، وایي بمونه کم دي، نور هم پرې واچوه. او کله چې مړي شي بیا قهرمانیان هر چا ته ورکول کېږي. ولې د افغانستان ستر قوم دی پښتون ده، زه تعصب نه کوم، ما د فارو پښتانه او فارسي وان دا ټول ورونه دي، خو زه په دې خفه یم چې د ما په پښتون قوم پرونه بمب لیدلی دی روسیې لخوا او نن د امریکې لخوا دا بمب لیږي. دا دسیسه نه بولي، دا واقعا دسیسه ده. دا د قانون وژلې یوه دسیسه ده، بلکې پښتون وزر کېږي، ولې پنجاب نه وزر کېږي؟ ولې په شمال کې دا جنګونه دومره ستر نه دي؟ مګر ولې د پښتون په کور دغه راغلی؟ پښتون استعمار نه مني، یو علت یې دا ده، استعمار نه مني. پښتون د استعمار په مقابل کې همې ځلانده روښانه ځلېدلی ده او استعمار یې نه ده منلی. پښتانه وایي د ما ملک د ما دپاره، پس د ما ملک د ما دپاره خو ما دې پرېږدي خپل ملک جوړ کړم، خو ما نه پرېږدي خپل ملک جوړ کړم. نو دلته خارجیان څه غواړي؟
خارجیان وایي داسې سزا به در کړم چې یوې خواته به پړانګې بلې خواته به خواته ولاړنو موږ وایي خدای دې دغه آینده کاندیدان چې ځان یې درولی که دوی کامیابه شي خدای قرآن ته دې وګوري پخواني جنایتونه دې هېر کړي نور یې دغه ورځ نو افغانستان که نه ګوري دا وطن به هسې قیام کوي لکه څنګه چې نور ملکونه کوي اوس حاکمان به دا سلګونه کوي او خپل ولس به حاکمیت ته رسېږي. داوري صاحب د حل لاره ستاسې نه هم پوښتو چې د حل لارې په توګه څه باید وشي چې دغه ولس وژنه ختمه شي او د افغانستان ولسونه هوسا او ارامه ژوند ولري. د دې جګړې په اړه باندې یو کلی حل لار وړاندې کولو مشکله خبره زما په نظر باندې، خو هغه ټکي به ووایو چې د دې جګړې د کمېدو لامل کېدلی شي، څه د ملکي تلفاتو د مخنیوي لپاره کېدلی شي. زما په نظر باندې یو د ولس مسؤلیت دی، یو خواته بل د حکومت مسؤلیت دی. کله چې ولس ناپوه وي، یعنې اکثریت ناپوه وي، نو عموما خاین اقلیت یعنی حکومت ورباندې واکمن کیږي. هغه ځکه چې ولس ناپوه دی، ولس د خپل حق غوښتنه نشي کولی، نو دوی سیاسي قدرت د خپلو شخصي ګټو لپاره کاروي تر څو پورې چې موږ ولس نه یې راپورته سوی، ولس مو نه یې ویښ سوی، ولس مو په سیاسي ډول سره بیداره سوی نه وي، تر هغه مهاله به موږ د همدغه سیاسي ناخوالو کې راګیر یو. ولس ته مو پکار ده چې باید په دې پوه شي چې حق څوک دی او نه حق څوک دی. جګړه چې څوک مشکل د اسلام په نامه کوي، څوک د جهاد په نامه کوي، د ولس مسؤلیت دا دی چې دا باید وپېژني چې څوک جهاد کوي، څوک د اسلام نامه څخه استفاده کوي او څوک یې څنګه کوي. او له بلې خوا څخه زموږ د حکومت لپاره هم دا مهمه ده چې حکومت باید نور خپل سیاسي ثبات پیدا کړي. حکومت هغه د ملا زموږ د اوسني حکومت د ملا تیر مات دی. موږ په حکومت کې فساد و درغلۍ و دا هر څه بیخي اوج ته رسېدلی دي. نو مهمه خبره دا ده چې زموږ دا سیاسي چارواکي نور دې لپاره ګام واخلي چې یو سیاسي ثبات پیدا کړي او د ولس هغه ستونزې چې اوس په افغانستان کې روانې دي د هغو لپاره د حل لاره پیدا کړي او د ستونزو لپاره عملي کړي. کور مدان ډېره مننه چې راغلی دي بس کې مو ګډون وکړو. د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا نننی بحث چې تاسو ته وړاندې کوو په دې هیله چې په افغانستان کې سوله رامنځته شي او روانه جګړه پای ومومي. او نن چې زموږ بېوزله ولسونه د روانې جګړې قرباني دي، په جګړه کې ټول ښکېل لوري بهرنیان، د افغانستان حکومت او وسلوال مخالفین نور باید د افغانستان په بېوزله خلکو ورحمیږي او دغه بېوزله ولسونه د روانې جګړې قرباني نه کړي. نور تاسې په مهربانه خدای سپارم، ښه وخت او خوشحاله شېبې ولرئ.